وي کم ساڑی چی ده جمعه پا ورز وفات شی نو آیا ده ده جمعه روز و ده جمعه شپد ده تس فیده ورکی عزتمندو صحیح حدیث ده پیغمبر علیه صلات و سلام چه سوک ده جمعه پا ورز یا ده جمعه پا شپه بانده وفات شو ده ده جمعه روز و ده ده شپه ده برکت الله با ده ده قبر عذاب د دنه مؤخر کی ورستو بکی عذاب بول الله د قبر نه ور او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې قبر د اخرت د منزلونو نه لومبه منزل دی او چې لومبه منزل د چا کامیاب ان شاء الله مخلص ته هم کامیابی اوس پتا سو وای چې اوسړی دی او د چا حق دی په دا چا قرضدار دی دا بل سړی زمکه قبضه کړی دا بل سړی دولت قبضه کړی دی حقوق العباد دی نو آیا د دې به ملا بخي چل تخل کو نه دی بخل نو الله سنگ او بخي عزت مند د اخی د پارم حدیث کی حل راغلی وی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی وی الله پاک په قیامت پر ورځ دا دوانه کسان رو غواړي دا یو حقدار او دا بل سړی چې چا په حق دی دا به الله را وغواړي دی چونکه د جمعې په ورځ او د جمعې په شپه وفات شوی دی چې دا د کوم بنده په حق دی دې بنده ته به الله وفرمایي چې هغه مخامخ بنګله ده دا ماڼۍ ده دا جنت دی دغه جنت دی خوښ دی او که دې سړي باندې ستا قرضه ده ستا حق دی پی هغه دله واپس کړي او که هغه جنت دی خوښ دی هغه به ورته وایي یا الله که نور غواړي نور به مولا ورکم خو دغه جنت می پکار دی دغه می نه دی پکار دا خپل حق می نه دی پکار الله به راضی کی پاغه باندې پاغه جنت باندې به راضی کی هغه به ته معافی کوي چې دې ما بخلې دي او الله به دې سړی جنت ته بوزي دا دوانه به خدای پاک جنت ته بوزي نو دا د جمعې شپې او د جمعې دروازه دا یو خاص فضیلت دی پیغمبر علیه السلام بیان کړی دی او صرف د قبر د پاره بیان کړی دی خو قبر چونکه د اخرت د منزلونو نړومبې منزل دی چې دې کې کامیاب شو ان شاء الله مخکې به الله مددگار شي او الله به سره امداد وکړي نو دا ډېر لوی فضیلت دی چې الله چاله ورکی د جمعې ورځ دی یا د جمعې شپه خو ګوره یاد ساتئ دعا به نه کوئ چې الله مال مرګ راکړي نه نه مرګ به د مرګ سوال به نه کوئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه چا تپوس وکړ یا رسول الله بهترین سړی کوم یو دی د الله په نیز باندې پیغمبر علیه السلام وته فرمایل بهترین سړی هغه دی چې عمر یې ډیر وي او نیک عمل یې زیات وي نو چې عمر ډیر شي د عمر سوال کوي خدایا ډیر عمر رااله راکي د مرګ سوال دا ناجایز دی د جمعې په شپه یا الله که مرګ راکې نو خدایا مرګ مې د شهادت کې مرګ رااله د جمعې په ورځ بیا راکې د جمعې په شپه رااله راکې دغه دعا پکار ده خو د مرګ سوال بالکل نه دی پکار دا ناجایز دی الله دې موږ ټولو له د عمل کولو توفیق راکړي یو سوال دو نور دی خو وخت کم دی نو انشاءالله بیا بلې جمعې له به بیان گناهونه معاف کړي شری حاجات پوره او ګرځې ظالمانو مفسدانو په امان کې اوساتې خدای زموږ څومره مردگان شوي دي مغفرت نصیب کړي درجات عالیه نصیب وګرځي څونه بیماران دي الله شفا کامله ولا ورکړي حاضر جمع کې د چا څه شری حاجات دي الله ټول شری حاجات زموږ پوره وګرځي دنیا او آخرت هم ښه کړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين سنت كوي خدمه بخص